د زړه په زخم می د صبر پټي واړول. د زړه په زخم می د صبر پټي واړول درنه می وتړو په زړه می رسي واړول. او مستی شیر د چې همیشه به موږ سوري ته دمې کولی چې همیشه به موږ سوري ته دمې کولی ملګرو هغه ګوره ونسیلې واړول. او ساقي اغيار ته په بیا بیا ډکولی پیالې ساقي اغيار ته په بیا بیا ډکولی پیالې او زما د لاسې راکړي پیالې واړول. او ما ویل سکم یې نور یې غم برداشت کولې نشم. ما ویل سکم یې نور یې غم برداشت کولې نشم او پیالې د زهرو مې د لاسا بې واړول. او پر یاده تش پکې پنوم مسلمانی پاتې ده پر یاده تش پکې پنوم مسلمانی پاتې ده نور مغربي تهذیب دا ټوله نړۍ واړوله. او دا یو غزل به ویم زوړ غزل دی وی په خپل غیرت په خپل خاوره په خپل کور مې وجنی په خپل غیرت په خپل خاوره په خپل کور مې وجنی او دا ظالمان را باندې ترس نکړي په زور مې وجنی. او لمبه لمبه مې شو د ژوند هر یو سحر مازیګر لمبه لمبه مې شو د ژوند هر یو سحر مازیګر او په خپل ناراضي میدان ته په خپل رور مې وجنی. او نه د شتګرد یو نشر خوخ یو مونږ امن غواړو نه د شتګرد یو نشر خوخ یو مونږ امن غواړو اخر په سګونه دا خلک په کوم تور مې وجنی. او زما ټوټي ټوټي بدن ور لډیر خون ور کوي زما ټوټي ټوټي بدن ور لډیر خون ور کوي او سپ خندا سپ هنر او سپ سور مې وجنی. او سری سری لمبه مې د وطن د هر خار لاړی سری سری لمبې مې د وطن د هر خار لاړ یو لوګې لوګې شوم د باروتو په سرور مې وجنی. او زه د نړۍ په هر یو ګټ کې نړېدلی یم زه د نړۍ په هر یو ګټ کې نړېدلی یم یوازې دلته کې زه نمرم په هر لور مې وجنی. خیرانۍ مقصد وایي ما لا تر اوسه خپل پردی پر یاد ونه پیژان ما لا تر اوسه خپل پردی پر یاد ونه پیژان چې دا مې دوست دی که دشمن دی او کرور مې وجنی. ډېره مننه.